که پیژندل غواړي چې ستا دا زړه روغ دی او که نه، د بل هغه به پیژندی شو ولې؟ د زړه خبره ده. او کیدی شي بعض نښې ظاهري ښکاره شي چې موږ ووایو چې او د دې نښو نه ښکاري چې انشاءالله په زړه کې خیر شتي، خو خپل ځان پرې ښه صحیح پېژندی شو. راځئ دا نښې اورو او زه به خپل زړه ته سوچ کوم او تاسو خپل ته، او ته به ګوره زما یې ته نه کوې، زه ستا یې ته نه کوم. موږ که مسله ده موږ یو بل ته ګورو، یو خوا کې چې ناست او ځان الله بخلی، شروع به د ځان نه وکړو. د هغې نه بعد بیا په نور مؤمنان بندگان د الله چې کوم دي، په هغوی دا نښې او اثرات د دې ښکاري، ځکه چې ملک صاحب مخکې وایي چې زړه روغي اندامونه ورسره روغي، اثرات وي. که غټه نښه دا ده د روغ زړه چې دې الله ته راګرځېدونکی، یعنې کله ګناه ته وشي او نافرماني ته وشي، انسان خو کمزوری دی، نو نږدې او لنډ څه چلوکي راوګرځي الله ته. او راګرځېدل الله ته څه مطلب دی؟ توبه ویستل دي. دغه شان د روغ زړه نښه دا ده چې دې کې مسلمانانو ته د الله بندګانو ته حسد کینه بغز دانه وي، او خپل زړه ته ورسره ګوري. ها اول الله ښه خبر دی ستا په زړه باندې، بیا ته خبرې نه تیزه خبرې مو نه تیزه، تا سره چې ناستې دا ته خبر دی. دویمه نښه د روغ زړه دا ده چې دې زړه کې حسد بغز او کینه هغه نه وي د مسلمان دپاره. بله نښه دې زړه دا ده دې همیشه راضي په تقدیر باندې، یعنی څه چې الله ده په تقدیر لیکلي دي دې پرې راضي دی. ګرانه که اسانه؟ ګرانه ده، مګر دا چې الله یې چاته اسانه کړي، دا چې اسانه شي که نه، دا هم ګوره الله اسانه کړي. په تقدیر باندې رضا کېدل، د خپل رب نه رضا کېدل چې څه زما رب زما باره کې لیکلي به کې خیر دی، دا د روغ زړه بله نښه ده. او زه به دې نښو تپوس کوم دی، یو کس نه کېدی شي یو کس ته تی راته ووایو سو. ها د روغ زړه یو بله نښه دا ده چې دې د دنیا په حقیقت باندې پوهی چې دا دنیا د دوکې سامان دی، اصل ځای هغه آخرت دی، دا د روغ زړه بله نښه ده. د روغ زړه یو بله نښه دا ده دې اله خوشحالیږي چې کله الله ته نږدې شي او چې الله نه لرې کېږي طبیعت یې ګډوډ کېږي، یعنی دین او دینداری او دیندارو سره د زړه خوشحالي لکه مهی چې په اوبو کې خوشحالي، او چې د دین نه لرې کېږي د دیندارۍ نه لرې کېږي او د دیندارو نه لرې کېږي، نو په زړه باندې یو ساډوبي راځي. کېږي داسې که نه کېږي چې کله سړی دین سره عادت یاله هغه به جواب کولی چې او یا نه. د روغ زړه یو بله نښه دا ده چې همیشه الله یادی او د الله په یادولو مطمئن کېږي، بل په هیڅ شي نه مطمئن کېږي. همیشه الله یادی او د الله په یادولو مطمئن کېږي، پارم کېږي. الا بذكر الله تطمئن القلوب، الله وي زړونه مطمئن کېږي د الله په یادولو سره. که هغه قرآن اورېدی، حدیثونه، وعظ او نصیحت، دا مجلس نه دی کوم کې چې اوس موږ ناسو، دا تیږي چې کوم سکون دی. و رب الکعبه که دا سکون په بازار کې، که دا د بچو سره په ناسته کې، که دا د ښځې سره په ناسته کې، که دا د مور پلار سره په ناسته کې، که دا د تجارت کې، که دا په مزدورۍ کې، که دا په لوبو کې، که دا په ټوغو ټقالو کې، که دا په ملګرو سره ناسته کې، ورب الکعبه یو ځای کې هم دا خوند نشته کوم خوند چې دلته دی. سکون بالکل، دا زړه داسې مطمئن وي که نه، یعنی که زر مسلې دي او که دوه زره دي، او زړه داسې دی لکه دته چې هېڅ مسله نه وي، خوشحاله. او څنګه به دا زړه نه خوشحالېږي چې یادی هغه څوک چا چې دا زړه پیدا کړی دی، نه به خوشحالېږي هغه څوک یادی چا چې پیدا کړی دی. نو د روغ زړه نه خسه شوه الله یادی، او چې الله یادی نو خوشحاله.
او د الله په یاد سره خوشحالي. باقي چې کومي خوشحاليان یې دینه لوي سره ما ته ویل شي چې یاره خوشحالي خو نورم شتي، ته څنګه وایي چې صرف زړه دې سره خوشحالي؟ زه ما دا نه وایم چې خوشحالي نور نه شتي، هغه وختي تور خوشحاليان دي. دې کې کوم سکون چې دا بل ځکې نه شتي. یعنی یو سړی دی ډېری پیسې وګټلې، مثال خوشحاله شو کنه څومره وخته پورې؟ کم وخت پورې چې پیسې بس، او سره دې پیسو به غمونه مي. ته دې مالدارو خلکو نه تپوس وکړې چې ډېر مالدار دی، یاره سهار نه د شپې پورې دوی منډۍ، او ما خو لیدلي دي ډېر. نو کله چې داسې خلک وینم نو په دې زړه کې شکر ادا کوم. زه لکه دا خو زه له بهیو جاها اوړېدلي دي سهار نه هغه شپې پورې، او پلانې کار کته او هغه بره وکته کروڑپتي، دا به څه خوشحالي. نو هغه خوشحالیانې وقتی تور دي، او بل داسې خوشحالیانې دي چې دوړه پرې پرته وي. دوړه پرې څنګه پرته وي؟ نه خالص نه وي. یعنې هغه خوشحالۍ سره څه نه څه مسله ټل ده، پوه شوې به کنه؟ خالص خوشحالي نه ده چې نه ته خپه په خپه باندې واچوه او بس خوشحالي ده. نه هغه خوشحالي نه ده، خوشحالي ده دوړه پرې دا ده چې څه نه څه مسله ورسره هغه ټل ده، هغه ورسره نښتې ده. هر چې د الله د دین ده خوشحالي ده، دا خو سوچه خالص خوشحالي ده. هغه خوشحالي چې قبر ته به دې رسي، او بیا په قبر کې به هم خوشحاله، په برزخ کې به هم خوشحاله، او بیا هغه خوشحالي چې کله عمل نامره ته بخیل اس میلو شي، او هغه خوشحالي چې کله د الله د طرف نه اعلان وشي چې پلانې د پلاني زوی جنت ته بوځي، او بیا هغه خوشحالي چې د الله د طرف نه ته سلام وویلی شي، او بیا هغه خوشحالي چې کله ته د پیغمبرانو نیکانو سره جنت کې یوځای شي، او بیا هغه خوشحالي چې ته الله ستا د مور پلار چې جنتیانې بچي ښځه هغه جنتیانې، او هغه الله تا سره مرتبه کې یو کي. یعنې خوشحالیانې د پاسه خوشحالیانې، خوشحالیانې د پاسه خوشحالیانې. نو د دې خوشحالیانو په مخکې به د دنیا خوشحالیانو څه تذکیره کوو؟ د روغ زړه یو بله نښه دا ده چې کله هم د ده دینداري کمزوري کېږي، دې ته توجه کوي. خا دې ته تا ته به ستا د زړه پته وي، زه داسې ظاهري پیسلې خو نشم کولی، خو دومره ویلی شم چې دې کې ډېر خلک کمزوري دي. د روغ زړه یو نښه دا ده چې کله دینداري کمزوري کېږي نو زړه یې ورسره تنګیږي. یعنی پرون د دینداري کې ښه و، نن کمزوری شو، د دې زړه ورسره تنګیږي. او چې کله په زړه یې دله اثر نه کوو ستا د بېدینۍ او ستا د دینداري کمزوري کېدو، نو پوه شه چې زړه دې ختم دی. ځکه چې زړه تا ته د سره څه وایي نه، چې ته په کوم طرف روان یې، خو پوه شه چې زړه روغ زړه نه دی، روغ بیمار زړه دی. او ماره ته وایي چې دا داسې نښه ده چې ډېر په مشکل یو زړه کې میلاویږي. دغه شان د روغ زړه یو نښه دا ده چې د ده غټ هدف او مقصد هغه د خپل رب راضي کول دي. بس د روغ زړه یو بله نښه دا ده د ګناه کولو سره د زړه ګډوډ کېږي. یعنی هغه حدیث کې راغلی دي، الاثم ما حاک فی نفسک یا فی صدرک. ګناه څه ته وایي؟ چې د زړه کې دله داسې تردد پیدا کړي، خوشحاله نه. کله سړی ګناه وکړي کنه، هغې سره هغه زړه څه شي؟ دې هغه ټایم کې چې ګناه کوي برابري، وایي کله دا ګناه ختمه کړي او راوځي لکه داسې یو ستومانه شي، که دا ماسې چل وکړو. او دا به څه کېږي؟ دا د روغ زړه کار دی چې ګډوډي بیماري هغه زړه دا احساس نه لري. بله نښه د روغ زړه هغه دا ده چې ده ته هر وخت قیامت او مرګ او الله سره ملاقات ده او ته مخې ته وي. که دې ته راولي که نه، او د سرو او د سپینو په ډېرو یې کښېنه. یعنې یو غټ ډېرې دې جوړ کړی د سرو د سپینو، او دې پې کښېنه، او ده ته وایي ته یې مالک یې. صحیح شو که نه؟ دی به په دې د سرو په دې ډېری ناسي، او ده ته به مرګ یادېږي. دا هم ګران کار دی، ځکه ما په اوله کې ووایي چې روغ زړه
خالص د الله توفیق ته او بیا ورپسې د انسان هغه اخلاص او مهنت چې تا سره دومره مالی او ستا غم د څه سره هغه د آخرت سره وي او هغه د مرګ سره وي او هغه الله ته